عم اخبي ستاب من اللي دوك كل بشي ايه ده انا فاجي وده بكلكو تي كانت تدخل لي خلينا اجازتنا مرة اخي خسا اذا سقب لك كما وعدك كريبي نما بتصر وعدك كولي تعال توي كمان وعدك بكلك يا مريم صدق صدق شازيتو برتايم شو مريم صدق ماما مر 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 ده غزالي خور ما سرت مفيد نبا وتا كوي ما وعدت لي كريو تو بيمانو جي ما تفر كوي دن كريدا ولي هي شو دن نسو لا بيمانو جي دا ما زغمي لك داسي كمزوري شاندي كمزوري ندي اسبيد على ام بزيكو لا بندي صاروا لك صاروا لك خبروا لي ايه بيمانو تي ما ورا ها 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 خبرت بس نك دي وال كوي لين دابا وعد انا تاسرا دوار سرا واتكو دوار سرا كوم دابا خبروا لي دوار سرا وات خذي لما دي جاز كامار اوري روم سبي بلاغاني روم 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 غرب شما تبا شما برباد شما یو طرف تا دنگ و بل طرف تا پلنگ بیم خودی دی پر دوارو گیر کنو خیلی دا تنکم همین شا بیم تو برو ده سادی و شازی دا چه دا ویلی دی چه زواده کریم دا چه شرم دلو بی غیره دا ورده ویلی دی دا دوی خودی بی خوب آسا تو برو بطا ما تاوی دا خبالی خزی نبا دا واده اجازت نامه روڑی نو الا بدا سر واده کم نو دا استما تا دو ویا کنا چه مالا با مریم اجازت نامه را کی ویم تانا قربان چې تا د شیطان لکې د سری کنه نو غمونه مه کوه نو ګینې ته دا کار کولی شي بالکل یې کولی شم خو زما کار به ته کې زما یو شرط شرط څه شرط شرط دا دی چې ما له به خپله خینې غزاله واده کې هغه رضا ده زه اخو ټیک شوه مریم بیبي به څه وایي د هغې رضا کول زما کار دی منظوره ده منظوره ده نو بیا داسې کار وکړه چې ځان د دروغو بیمار کړه زه ځم ډاکټر سره خبره کوم نور کار زما دی تا خوږ راځي خو شیطان لکه رضا ایم در ما خوری زارش نکه بچه بود چغی و چغی چغی و جر موان و گوره بیگم سیب چرتا دا چرتا دا دا نوزه آسی بر رانگی و آمان و آسی فضول لگی ایم آخا ایتی کنم تو خوخ پلی بادی شروع که پر جنا سر شکل آسی نشیراشی بیگم سیب کنن آیم چرتا لگی بزنم بزنم Nu, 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 nu,
ډاکټر خو دې پوه کړی که نه؟ او بالکل مې پوه کړی دی، غاړه یې خولې ده. دا څه غاړه یې خلې ده؟ بیبي دا مې ورته ویلي دي چې زموږ خان دره بد نه شي. څه؟ ابه مقصد مې دا دی چې مور دره نه شي. ډاکټر صاحب د سر به د خپو پورې چک اپ وکړي. بیماری خطرناک بیماری ده ڈاکٹر صاحب چې څومره دولت لگی سبحان اللہ بیگم سے اللہ دی جنتی کا چی تخپل خاون دا پچکی دو دا پارا بزان پا بنی کورتا راولی ها یو دا دی آسی چپا بیگم سے یو داری چه زان با مر کی خوب اتونو با اونو کی ولی سلام خانم ای تخول دی ما تشا امزا با مر شا خوب اتونو با کم حالر شا خوب اتونو با اون لکم نه زماستا جن بکار دی چه تاری پختلی دی پو نویان بندو بس کو ما اما کنه دی سو اما خلی جتمی اوز مجبوری نزو کما تام خبا کوله خونش مکنا ورشا گولیا ورشا ما دا پارا دا ناویان و بندو بزو که او مریم بی بی نما خوکی خزه بخیر دیشانت نمین خوبان زو کو آتا در آکی کنا استاد جن دا پارا سنتا لی اجازت نمو در کن اللہ دی خلی بخت ورکا اجازت نامہ ماں دا خزن اجازت واغستو کستاسو یقین نرازی نو تاسو زما دا خزن تپوس کولے شی تاسو تا اجازت تے رشتیاوی؟ نا نو ما کل رشتیاوی لی ادھا غالا ما کل درو ویلی بس ٹھیک دا اس میں گوار تاسرا وعد کول تا تیاری یا اللہ ستا دیر میرا بلی شکر دے خدای چا زما در مراد دی پورا کو پروردگارا اس بتاسو دواری اور زبای ما خوشحالیانی بی اور یا وزون بی واچا وی لاز دا خیر اصلا اللہ می مان دا خیر کم عرب اللہ سمرا کم عرب اللہ سنیشا جوڑی اکر یا پیدا جوڑی پیمان کا سنم خان رانا دا ودو نو کی سوی گولیا خان با مرشی نمری بیگم سے دنن نپست بیگم نا زما خوری خور خان دیر بے وفا دے دار سے پما کڑی دی پما سر آو بی بی خان بیمار ندے ڈاکٹر ما پے کڑو دا خان پا وینا باندے آگا بیمار ندے آگا اس دو وجونا نور کئی دا سوئی اس پس کیوں گی ما چې اجازه نه مور کړی دا هر سکی دي شي بیگم صاحب هر سکی دي شي دې کې زما لاله چې زستا سو نوکر غریبی غزاله زما خوخه ده نه تارا کولا او نه خان را کولا دا ټول چل